السلام علیکم ویلکم ټو کورس ایگزام تاسو انسټرکټر محمد علي څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د کورل را سیریز شروع کړی دی جی نن موږ ان شاء الله په کورل را کې په بلند ټول باندې ډسکشن کوو چې را دا بلند ټول موږ په کورل را کې څنګه استعمالو هغه سره سره د دې یوزز څه دي او د په هیلپ سره موږ څنګه ډیزاینونه سازولی شو د دې چې نظر علم ګورم کوورل را کولاو کړل ان هیر یو کین سی تاسو دې کې لیدلی شئ دا دوه لوګوګانې دلته سازي شوي دي نو دې کې کم تاسو چې دا منځ کې دا کم ګولې نه دا وګوره دا موږ سره د بلند ټول په هیلپ سره شوی دی دا چې کوم دا موږ سره د بلند ټول په هیلپ سره شوی بل چې کوم دا سرکل کې چې کوم لیکل شوی نو دا مطلب بلند ټول سره نه کېږي دا داسې عام لیکل دا موږ په ټیکسټ ټول کې ډسکس کړي دي که څوک نه پوهېږي په دې نو تاسو به ټیکسټ ټول چې کوم ویډیو دا هغه واچ کړئ نو دا مطلب تاسو کنفیوژن به ختم شي صحیح دی جی اوس ګوره زه راځم بلند ټول باندې موږ ډسکشن کوو چې بلند ټول څنګه استعمالیږي بلند ټول اکچولي دا موږ له د ټو ابجیکټ په منځ کې موږ له کافیه نیلي سپوز ګوره دې ځای کې رالو ما دې کې یو ریکټنګل راواغست او دې د دې ریکټنګل نه مې کاپي واغست داسې دې د مې کاپي راوړه خو د دې دا سایز مې څه کو دا مې لږ داسې زیات کو صحیح ده اوس ګوره دې له ما داسې یلو کلر ورکو دې له ما داسې ریډ کلر ورکو صحیح شو جی اوس ګوره که زه دلته راشم دې ټول بار کې نه دی دې ټول بار کې تاسو کله دلته کلیک وکړئ دې کې موږ بلند ټول دی ګوره دا مې د دې ځای نه داسې ډریګ کو دې ځای پورې نو اټومیټیکلي د دې دوو ابجیکټو په منځ کې موږ څه کاپی نه راشي دا وګوره دا بلند ټول موږ له یو بل یو کار کولی شي سپوز ماته د یلو او د ریډ په منځ کې د دې مکمل بټوین کې ماته یو کلر پکار دی زه چېرې نه مکمل اورنج نه مکمل ریډي د دې په منځ کې ماته یو اورنج کلر پکار دی دغه اورنج کلر به که زه یم چېرې ما څه ټول بار کې زه نشم پیدا کولی دا به ډېر مشکل کار زه یم چېرې دا دلته نشته دی نو تاسو د بلند ټول په هیلپ سره کولی شئ اوس ګوره ډراپر راواله دې ځای نه دا څه که دا پک کا دا په دې کې مطلب پیسټ کا نو اوس ګوره تاسو مطلب هغه کلر تاسو ګیټ کړلو نو بلند ټول د لارې کولی شي صحیح شو جي بعد کې په دې باندې ډسکشن کوو چې هغه به څنګه سازو اوس ګوره ها دا صرف دا نه چې مطلب داسې د دې د لارې صرف کته مختلف قسم ابجیکټ راوالي نو ګوره دلته راځم دې یو سټار راځم صحیح شو ما سټار راوغست دې کې دا سټار ما داسې ډرایګ کو صحیح شو جي دې نه مې سپوز کې داسې بلو کلر ورکو او دلته راځم دې نه زه ګوره سرکل راځم ها نو تاسو د ډیفرنٹ ابجیکټ په منځ کې هم بلند ټول یوز کولی شئ او دلته راځم ګوره ما بلند ټول راوغست او زه دا دې نه څه کړی دی اوس ګوره د دې په منځ کې به داسې وشي دې کې به داسې کاپي نه راشي کله داسې کلر پیل کړم ګوره دا داسې ښایسته طریقې سره اوس ګوره ها سپوز کې راځم ما دوه سټار راوغست مې دا سټار کو داسې او دې نه مې داسې کاپي واغسته دې پورې صحیح شو جي او دلته راځم ګوره دې نه مې داسې ریډ کلر ورکو سپوز او داسې ګوره دې نه مې ریډ کلر داسې ورکو دې نه مې سپوز داسې ریډ کلر ورکو صحیح شو جي مې داسې یلو کلر ورکو او ګوره بلند ټول مې راوغست دې نه مې داسې دوه ډرایګ کړل موږ څه ګوره داسې زبردست طریقې سره داسې کاپي نه راشي صحیح شو جي اوس ګوره ها که په دې ځای په دې پیلني چې کوم ابجیکټ دی په دې کې تاسو کلیک کړئ دا تاسو مطلب څه کولی شئ دا تاسو روټیټ کولی ریسایز کولی سکیو کولی هم شئ سپوز ما داسې روټیټ کو ګوره موږ څه به داسې یو بل پیټرن دی کې جوړېږي تاسو لیدلی شئ که زه سپوز که ګوره موږ څومره یو ښایسته طریقې سره یو پیټرن جوړ شو صحیح شو جي اوس ګوره ما په دې داسې کلیک وکړو دا مې لږ دې طرف ته روټیټ کړو نو تاسو ګوره دا ډیزاین لیدلی شئ څومره یو ښکلی ډیزاین موږ سره مطلب د دې دوو سټارو د بلند ټول په هیلپ سره یو ډیزاین موږ سره جوړ شو د دې ټول مخکې ډېر زیات یوز مطلب 2000 2005 6 دې ټیم کې د دې یوز ډېر زیات هغه ټیم کې د انټرنیټ داسې یوز نو خلکو چې کورل را کې کوم انټرنل بیلټ ټول هغه خلکو یوز کول اوس موږ الموست داسې شیپس که تاسو پیدا کړو نو انټرنیټ نه تاسو هغه راغستلی شئ او بیا هم موږ زده کول پکار دي صحیح اوس ګوره ما په دې کلیک کړی دی ما په دې چې زه کلیک وکړم نو ډایرکټ د دې بلند ټول خپله پراپرټي راشي صحیح شو دې کې دې څه پریسیټ هم دي داسې ګوره دې کې داسې دا پریسیټ لیدلی شئ دا ګوره مطلب 10 سټیپس په دې کې دي دا کې 20 سټیپس موږ سره یعنې دا ابجیکټ په 20 ته کنورټ شي دې کې موږ سره دا ګوره په 90 کې دې کې د یو څو پکې مطلب آپشنز پکې دي دا پکې داسې لوپ شکل کې راغلی دې نه تاسو دا یوز کولی شئ دې نه دا ایکسس مطلب چې کوم دی لوکیشن دی وای ایکسس اینڈ ایکسس دا تاسو الریډي پیژنئ دې کې تاسو راشي نیو پات په نوم باندې موږ سره یو آپشن دی یو کمانډ دی نه علاوه دا پکې مختلف قسم تاسو دا کلر فیچر استعمالولی شئ دا ګوره مختلف قسم کلر دي که تاسو دې کلیک وکړئ نو دا اکسلریشن دا زیاتولی کمولی شي دا ګوره مطلب د دې دا ډسټنس بټوین د ابجیکټ او دا کلر هم د دې نه دا تاسو زیاتولی کمولی شي که دلته تاسو راشي دې کې موږ سره وګورئ دې کې یعنې که دلته کلیک وکړم دې کې زه کلیک وکړم دې کې موږ سره دا ګوره دا چې کوم کمانډونه دي نو دا کمانډونه نه دي دا اوس په دې ټولز کې موږ ان شاء الله ایکسپلین موږ دا زده کوو چې یاره دا اوس په دا مطلب دا چې کوم دا پیټرن تاسو دې ځای کې لیدلی شئ دا څه طریقې سره اساس شوی نو میک شور دی کې به تاسو یو پاینټ هم نه مس کوئ دا چې کوم دا ډیزاین دا څه طریقې سره اساس شوی دی ها اوس ګوره زه راځم دې دپاره ما رایټ کلیک وکړو انزرټ یو بل پیج مې راواغستی شو دا ډېر زیات سمپل دی صحیح ده زه راغلم ګوره ما پهله یو سرکل داسې ایلپس مې راواغده دې ځای نه ما داسې ډریګ کړو او دې نه ما داسې کاپي واغسته میک شور به داسې یو سمپل کاپي مې ته واغسته دلته راغلم چې سمارټ فیل به تاسو سټډي کړی که نه سټډي کړی موږ ته راروان دی سمارټ فیل هغې بعد کې موږ په سمارټ فیل باندې خبره کوو ګوره دا ابجیکټ ما راواغستی شو چې او دا چې کوم د دې نه خوا د خوا د ابجیکټ دا مې دې نه ډیلیټ کړ صحیح ده دې له چې کوم د آوټلاین دی د آوټلاین مې داسې ختم کړو په دې مې داسې کلیک وکړو دا مې 45 انګل سره روټیټ کړو صحیح دی چې په دې مې داسې کلیک کړی کنټرول سره مې دې نه کاپي واغسته تاسو دې ځای کې لیدلی شي صحیح ده اوس وګورئ څومره ایزي دي دې له مې لږ دا سپیس داسې ورزیات کړو صحیح شو چې دا کلر مې سپوز کې مکمل بلیک کو ساري مکمل مې داسې بلیک کو او دې ځای کې مې دا کلر دې له مکمل داسې بلیک کو زه راځم دې کې ګوره موږ یو ډیزاین هم داسې سازو صحیح شو چې راځم زه یو سرکل رالم داسې
داسې یو ریکټنګل راغلی صحیح دی دا ریکټنګل موږ پیله پکار هو داسې مسله نه ده داسې یو ریکټنګل ما راوستو دې له ما سپوز وایټ کلر ورکړو او چې کوم دی د آوټلاین دا مې څه کړل دا مې داسې نان کړل صحیح شي دا مې دې ځای ته داسې راوړو اوس مې F4 کو تاسو لیدلی شي او دا مې په 45 انګل باندې روټیټ کړو 45 صحیح شي دا مې داسې مخې ته داسې راوړو تاسو دې کې لیدلی شي صحیح ده اوس ګورئ ها دا مې داسې کو دې کې مې داسې راوزوم کو تاسو لیدلی شي په دې مې داسې کلیک کړل دا مې څه کو شیپ ټول ته کنورټ ټو کنټرول کې مې کو دا دوه کوم نوټ دا مې داسې سلیکټ کړل او دې کې ما سره یو بل نوټ سنټر نوټ راغی دا مې داسې سلیکټ کو دا نوټ مې ډیلیټ کو دا نوټ مې داسې ډیلیټ کو تاسو دې کې لیدلی شي داسې پیټرن صاف صحیح شي اوس ګورئ په دې ټول مې داسې کلیک کړل دا مې څه کو رائټ کلیک نو کو دا مې دې کې څه کو پاور کلیک کو په ابجیکټ باندې پاور کلیک کو صحیح شو په دې مې داسې کلیک کو ایډیټ پاور کلیک او داسې کوم دې دا مې داسې مخې ته راوړل صحیح شي دا تقریبا لږ داسې ما کو دا کلر ولر چینج کوم چې موږ ته پته ولګي بس هم داسې ټیک دی او بیرته کلر څه کوم کلر نو بیرته وایټ کو ساری دا مې کلر ډیزاین بیرته وایټ کو داسې دا چې کوم ابجیکټ مې دا نن کو دا مې دا فینیش کو اوس ګورم چې داسې خپل ډیزاین هم تیار شو صحیح شو دا مې دې نه داسې کو اوس ګورم بیرته مې دې نه داسې کاپی واغسته داسې کوم دا مې داسې فرای دا دوه مې داسې سره کړل دې مې دا سایز داسې دوه لکم کو داسې سایز مې نسو کو مې داسې کم کو او لکه داسې زوم کو تاسو لیدلی شئ دا مې دې ته راوړو شیفټ F4 مو داسې ټول پیج مونږ ته شو شي دا مې دې نه داسې کو او دې نه داسې کاپی شیپ سره واغسته صحیح شو شیپ سره مې تاسو واغسته یو کاپی مې واغسته او دې دا سایز ما داسې انکریز صحیح ده ویری سمپل بس سمپل سایز مې انکریز کو صحیح دي او راولم چې بلندنګ دا چې کوم دا دوه مې داسې ګروپ کړل دي دا مې کنټرول جی کړل داسې دا دوه مې داسې ګروپ کړل صحیح شو جی بلند ټول مې راواغس داسې او دې ځنه مې دا څه کو بلند ټول د دې ابجیکټ نه مې دا داسې دې طرف ته ډریګ کو نو څو ګر د دې په منځ کې موږ سره سره لري کاپی نه راځي زه راځم دې د آوټلاین داسې چینج کوم چې موږ ته صرف پته لګي ریډ آوټلاین ورکو صحیح شو جی اوس ګور ما یو سرکل راواغس دې ځکه ګور داسې یو سرکل ما راواغس دا سرکل مې څه کو دا مې دې ځنه د آرک سر فارم ته واړو د مې شیپ ټول راواغس او دا مې دې ځنه داسې څه کو لګ مې داسې سایز نو ته کم کو بیرته مې دا دې ځنه آرک کو اوس ګورئ ها صحیح ده لږ مې نورم شیپ ټول راواغست داسې شیپ ټول مې راغسته دا مې لږ نورم داسې کو صحیح شو چې دا مې داسې آرک فارم کو صحیح شو اوس ګوره په دې ټول چې کله تاسو کلیک وکړئ مونږ ویلو چې د بلند ټول پراپرټي راشي په دې کې مونږ څه پیل چې کوم دی هغه نیو پات راځي نیو پات څه کار دی کله چې تاسو په نیو پات باندې کلیک وکړئ دا تاسو دا کرسر چې کوم دی دا یو مطلب لږ کرسر دا شیپ لږ چینج شي زه مې یاره دا چې کوم ابجیکټ دی دا دې کې څه کا دا دې کې داسې ور پیسټ کا نو اټومیټیکلی دا ابجیکټ د دې نه راشي دا اټومیټیکلی د شیپ کې ځان فټ کړو داسې لوپ پام تم واوړي دا د نیو پات کمانډ د لارې د دې نه بعد به تاسو کې تاسو بدل ته راشي دا موږ سره دوم سره کلر دي دې کې به تاسو کلیک وکړئ په دې ابجیکټ کې او دا به داسې څه کوي تاسو به داسې بلند along full path به کوي صحیح شو جي او د دې نه بعد به څه کوي روټیټ آل ابجیکټ به کوي صحیح شو جي اوس ګورئ ها زه راځم دې ځای ته داسې ما رازوم کو داسې دا چې کوم دی په دې پیلني مې داسې کلیک وکړو او دا مې لږ داسې روټیټ کو مینولي داسې وګوره مینولي مې دا داسې لږ شانتې روټیټ کو بل داسې دا دویم چې کوم ابجیکټ دی دا مې داسې وګوره دا مې داسې سلیکټ کو او لږ مې دا هم داسې کنډیشن مطابق کو داسې صحیح شو جي ویری سمپل صحیح ده دا مې لږ داسې لږ چې کوم دی دا ابجیکټ مې لږ کم کړل داسې په دې مې کلیک کړی دی او دا وګوره لږ مې داسې کم کړل لږ مې ډیکریز کړ ځکه چې ډېر زیات دی موږ سره صحیح ده تقریبا 14 ته ما راورسول بیا مې په دې داسې کلیک وکړو صحیح ده جي په دې مې داسې کلیک کړی دی او لږ مې دا داسې نور هم روټیټ کو ایګزیکټلی بس ډېر زبردست وګوره بس تقریبا صحیح شو موږ سره دلته به راشي دا چې کوم دی دا به مې لږ داسې روټیټ کوي صحیح شو جي دا وګوره دا به لږ داسې چې کلیک بیا کوي زه راځم دا مې داسې کلیک کو دې له مې دا سایز چې کوم دی شپ سره مې دا سایز لږ کم کو نو اوس ګوره که تاسو خیال وکړئ اوس موږ سره ډېر سوټیبل یو زبردست یو ښکلي فارم کې راغلی صحیح شو جي اوس ګوره دلته دا ما لږ داسې رازوم کو داسې صحیح ده دا مې لږ داسې رازوم په دې مې داسې کلیک کړی دی داسې په دې مې داسې کلیک وکړو او دا ما کنټرول سی کو پلس کنټرول وي مو کو دا چې کوم دی دا مې لږ دې خوا داسې راوړو او دا مې داسې ان ګروپ کو د دې نه چې کوم دی دا یو ابجیکټ مې ترې راواغست دا مې داسې کو او دا مې لږ دې ځای ته داسې راوړو تاسو لیدلی شئ ښکلي طریقې سره دا وګوره دا مې لږ داسې کو او لږ داسې لږ روټیټ کو داسې نو ګوره موږ سره یو زبردست پیټرن یو ډیزاین موږ سره سازي صحیح شو بس همدغه شان دي صحیح شو بیرته مې 4 کو لږ مې داسې زوم آوټ کو صحیح شو اوس ګوره دا ټول مې داسې سلیکټ کړل ټول دا ګوره داسې ما سلیکټ کو کنټرول سره مې داسې دې سایډ ته کاپي واغسته دا ګوره موږ سره خپل ډیزاین راغلی صحیح ده اوس ګوره دا مې داسې سلیکټ کو دا مې داسې بار طرف ته داسې آوټ سایډ ته کو صحیح شو دا مې داسې سکو دا مې داسې آوټ سایډ ته کو صحیح ده دې کې تاسو داسې یو سرکل رالی هم راغستلی شي سپوز دلته راځم یو سرکل راغلم داسې ګوره ما یو سرکل راواغست صحیح شو او دې ته مې داسې مطلب زه به راشم بلیک کلر به ورکړم دا پکې موږ سره لږه مزه کوي اوس ګوره موږ سره ډیزاین تیار شو صحیح شو بیا زه راځم یو بل سرکل رالم داسې یو داسې سرکل ما راواغست صحیح شو او دې کې ما څه ولیکو UK Institute of Computer Science and English Language Center Peshawar دا مې لږ داسې او د دې ځای نه مې دا سایز لږ داسې کم کو ها تاسو لیدلی شئ دا وګوره داسې ولې دا سایز لږ کم کوي لږ داسې داسې دا سایز ما کم کو صحیح شو اوس ګورئ ها دا مې دې ځای نه څه کو دا مې کنټرول کې کو دا موږ زده کړي وو الریډي او دلته چې کوم دی دا UK Institute چې کوم دی دا مې لږ داسې سلیکټ کو او دا مې لږ داسې تقریبا لږ شانته روټیټ کو داسې چې دا UK مکمل ټاپ ته راشي بس ایګزیکټلی همداسې ماته پکار دی صحیح ده اوس ګوره په دې ابجیکټ مې داسې کلیک کو دا مې مطلب شپ سره مې انورډ ډریګ کو انورډ مې موو کو صحیح شو
دا مې لږ داسې کو تقریبا بس او دې نه مې داسې انورډ طرف ته یو بله کاپي داسې واخیستله صحیح شو چې بس همداسې اوس ګوره دا مې داسې سلیکټ کړل او دې نه مې دا سایز لږ داسې کم کو شفټ سره مې دا سایز داسې کم کو صحیح شو بس همدومره او دې ځای نه مې راوړه دا مې دې ځای کې داسې کېښوست صحیح شو بس همداسې مې داسې لیف کو اوس وګوره دا مې F4 کو لږ مې رازوم کو داسې تاسو اوس لیدلی شئ اوس که تاسو هیلو کې مطلب که زه دې کې وګورم دې ځای کې موږ سره دلته که موږ چیک اپ وکړو دا دې ځای کې مکمل داسې ښکلې طریقې سره دې ځای کې راغلی دی داسې دې ځای کې صحیح شولو دې ځای کې مکمل داسې زبردست طریقې سره راغلی دی خو که دلته تاسو هیل وکړئ دا زه ګوره زه F4 کړم دې ځای کې موږ سره دا په دې پیج کې موږ چې کوم مخکې نه ساس شوی په دې کې داسې صحیح راغلی په دې کې نه دی نو په دې کې به تاسو څه طریقه کوئ په دې به داسې کلیک وکړئ صحیح شو دا که تاسو مطلب ان ګروپ کوئ دا به شیپ ټول باندې به کلیک وکړئ دا به کنورټ ټو کرب کوي دا به څه کوي دا لاین چې کوم دی دا لاین به شیپ ټول پلس کنورټ ټو کرب بیا کوي صحیح ده پهله زه دا ان ګروپ کوم دې ځای نه ما دا داسې ان ګروپ کو صحیح شو چې په دې مې داسې کلیک کړی دی یعنې دا چې کوم ابجیکټ دی موږ سره او دا مې شیپ ټول او پلس کنټرول کی مې کو دا به لږ داسې آوټ سایډ ته دا به لږ داسې کوي یس ایګزیکټلي وګوره زه لږ داسې نور هم راموف کوم صحیح شو بېرته به شیپ ټول راوالي کنټرول کیو لږ دا سر به لږ دا داسې کوي دا وګوره چې څنګه تاسو ته پکار وو ها بس ایګزیکټلي مطلب صحیح شو او دا چې کوم دی اوس ګوره دا به دلته راشم دا چې کوم دی دا به لږ دې ځای ته داسې راوړم صحیح شو دا مې دلته داسې دې ځای ته راوړو اوس ګورئ ها بېرته مې F4 کو دا چې کوم دا سایډ دی دا مې څه کو دا مې ته ختم کو داسې صحیح شو دا مې داسې سلیکټ کړل او دې نه مې اوس ګوره شپ سره مې ته څه واخیسته داسې کاپي مې ته واخیستله ساري کنټرول سره به ترې کاپي والې څه کنټرول سره ترې ما داسې دې طرف ته کاپي واخیستل صحیح شو اوس ګوره دا به لږ داسې لږ بیا آوټ سایډ ته راوړل صحیح شو چې لږ ما بار سایډ ته راوړل بس اوس ګوره زه راځم او دا لږ داسې چې کوم دې ځای کې دا یعنې دا وګوره دا چې کوم دی دې نه به زه داسې یو بله کاپي داسې والم او دا ما دې ځای ته داسې راوړل صحیح شولو او دا ما لږ داسې رازوم کړلو دا مې دې ځای ته داسې کېښوست صحیح شو لږ مې داسې روټیټ کړو لږ مې داسې مطلب روټیټ کړو صحیح شو اوس ګوره که تاسو وګورئ که نه بس ښه ښکلې طریقې سره لږ پکې مطلب تاسو به دا کرب ټول راولو لږ به پکې لږ نور داسې چینجز وکړي نو ایګزیکټلی د دې په طریقه مطلب دا چې څنګه دلته ساس شوی دی صرف لږ ټیم ډېر غواړي نور موږ نه ویډیو لانګ کېږي نور پکې فردر کسټمایزیشن به پکې تاسو د خپلې خوښه وکړي نو زه امید لرم چې دا کوم کنسپټ د بلنډینګ اپشن یا د بلنډ ټول دا به ستاسو یو ښه طریقې سره خوښ شوي اوس ګوره دې کې بیا که تاسو څه کلر کریکشن کوئ یعنې زه ګوره دلته راځم دلته ما کلیک وکړو نو زه امید لرم چې دا د بلنډینګ موډ کوم بلنډ ټول کوم کنسپټ په دې به تاسو یو ښکلې طریقې سره پوه شوي شئ چا څه کوېشن یې تاسو کمنټ کولی شئ واټساپ کولی شئ تھینک یو سو مچ والسلام